او کمال دا چې سور ګور دواله وی کنه بشکره بیا خوند راځي اوس که خپل ګور کمال ټکی تاسو وی زه کمال نه تاسو ملګری را بلم دي یار بس خوشو هغه څنګه یار یار جی بتا ته بہت بات داد راکې خو بهرال مینه والو موږ سره روان چې کوم هنرمند دي ادي یو ډیر لوی نوم دی پښتو دی موسیقي دی خوده بخلی فلی ربی سے او دا مردان چې کوم او کمال دی یار واقعي او کمال دی او دا ملګری زمونږ عرفان کمال دی عرفان کمال دی وایو جی یار عرفان کمال ته ټایم ځای نه کوي ټایم ځای نه کوي عرفان کمال وا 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 بخیر بخیر سلیم تاسو تاسو سلیم شي د ډیر لوی فنکار او د ډیر ستر فنکار بچی ده ماشاءالله رازی جی او سپیشلی دا غوی بدلا دا غوی ټپی موږ وړو یار چې بس اوس پورې مو یاد دي خطا سو خود عرفان کمال بارے کې د رباب ذکر نه وکړي یقینا جی عرفان کمال سره موږ ډیر مزار کلامونو شریکو چې پکې داسې سنفونه دي چې په هغې باندې نن سبا هغه اسناف باندې ډېر کم کار کېږي که نه نو هغې سره به د رباب ښایست یا ډېر زیات شي ډېر زبردست غېږه کې رباب پروت نو رباب به کوئ سره او جی ها خطا سو ته مې تپوسونه وکړئ بیا به ته نظر عرفان کمال بنیادي تون مردان سره مردان تورو کړي سره تورو کړي سره تاسو والد صاحب خو ډېر لوی نوم د پښتو د موسیقۍ خدای بخښلی استاد پورې خدای به پاک دې وبخښي او د هغه تر اوسه پورې دی هغه اواز چې دی نو هغه د خلکو په ذهنونو کې او په غوږونو کې تازه دی دی او کله نه شوق دی جی زما خو تیرو لسو کالو راسې موسیقي سره شوق دی نو تاسو خو بس برابر عمر کې شوق دی ځکه عرفان به دومره عمر نه وي نه لکه څومره عمر به مو وي یره بس جی دینه به لږ کښ شرم دا خو د موږ نه زیات دی دومره ویرې دی د والد صاحب په جون مو سندرې وې نه جی دا یو د هغې مرمان او زما مې ورمان خو زما یو سندرې اورېدلې وه لکه د ریډیو پاکستان نه په حجره پروګرام کې لایو ما وې نو هغې کور و نو چې راغلم ډېر خوشحاله وو په هغې باندې ښه یو بل تپوس کوم بختیار تاسو څه تپوس کوم نه نه چیکته ستاسو دا چې د فیملي دغه ده لکه یو قسم لږ کسب دی کسب دی نه جی نه زمونږ د والد صاحب نه مخکې شانو کړی هغه په ډېرو وهلو ټکولو باندې زده کړم لکه زه به مینهوال زده ویم چې هغه په سکول کې داخل شو بیا د سکول نه لکه د دې شوق د وجې راووته بیا په دینی مدرسه کې داخل شو ښه ماشاءالله ښه او بیا هغې کې ډېر کتابونه ویلي خو بهرحال هغه به دا په خپله وي بس چې زه یو واده له تللی وم هلته کې ما د یو سندرغاړي چې رباب یې غږوو ما د هغه د رباب د تارونو زه د کور نه لکه حجرې ته ورسولم چې ما چې دا څنګه یو آواز دی چې لکه دا څنګه ما دا سندرو سندرې ما اورېدلې وې دا باجن مې ساز غږول ورسره څه خپله به هارمونیم غږول او رباب هم دي نو د رباب هغه آواز مې زه ډېر متاثره کړم نو د هغې نه پس بیا وي ما لکه رباب چل زده کړو بیا سنګینګ کروم عرفان کمال تاسو مشرې وې نه جی موږ څلور وروڼه یو خو صرف موسیقي سره پکې زما شوق او کنه دا اوس دا یو دغه خبر په شیشه باندې خو تاسو دغه وړاندې څو ځله راغلی دی ډېر مشکور یم جی او خبر مال دی نوکړی دی داسې جی ریکارډینګ نوکړی دی لکه سندره مې ریکارډ کړی داسې پرایوټ ریکارډینګ مونږ ته لکه بهر کې اسټ یو دی مونږ ته څه داسې لري کې اکل لکه زیات خان سره بل چا سره داسې سټوډیو دا سټوډیو به هم دنه شوړلې جی ولې هغه سټوډیو ته مونږ دلته راوستي لکه نه جی نوی رنگ هغه مونږ له خدای پاک دلته راغلې جی هغه ډېر ګرانی دی هغه سټوډیو دا راته وای ولې پیسې ډېرې لري جی پیسې زیاده دغه خو جیره غره نه سره تاسو نه یادو په کار چې یاسې میاش کې خو خیراتي او ډرګ په دې مرشوم ما تاسو یقین وکړئ دا خبره ما ته را یاد شوه نو زه داسې څوک زمونږ غوانډیانو هغه کړو ما او چرته به واده و چې دغه خپلوانو کې او د دوی والد سره راتو تاسو په تر هغه سره نه بو سوي خپلو کې چې به زر زر تیاری کې بیګال چې موږ واده لزونه ولته په لري وی راځي دا خبر یقین وکي ما ته دا سیاده ده لکه دا اوسات او کافی ورکوټ هم دا ٹھیک ته جی ول چې یو بل کر سره زی راځي ډیر کوم مړی کنه غوانه نو کر زی راځي نو هغه زنانه وی چې حالت په لری بی راځي مونږ ورته په بام دی بالکل ٹھیک ته جی ول چې ساوند خونه واغه وخت کنه نو صحیح عرفان کمال سی هم لکه شهرت یا د فن په حواله باندې تاسو کور نه تاسو والد صاحب دوی نوم دی دین وړاندې تاسو بلا کار کړی دی پټی بم بلا راغلی ان شاء الله ولزیز ژوند او خیر اندایو دا ولرو چې دې پروګرام اون ایر کې دوه پس حالان کې مونږ یې شی ریکارډ کړی نه دی خدا به په ژوند کې اونې په سر لیرا ولي ان شاء الله چې مونږ یې سپرلی او ځکه ولزیز پروګرام هم زموږ د دیو ورځ داسې دی چې د امن دیو د سپرلی دی
د امیدونو دی د رڼاګانو دی امید دی په وطن باندې بهار بهار راغلی هم دی راتون کښې دی خو هم رانه چمن دی دی خو هم رانه چمن دی دې کښې م چې زر بهار نه وي اوس راځو اوس را ته واوروئ بیا به ګپ لګوو زه خو یو چاربیت ډېر ارمان دی د عبدالواحد ټیکهدار او د دو بنیادي څیز چې دی بدله چاربیت بابای چاربیت بابای چاربیت او وختي مو په ریهرسل کښې اورېده نو داسې زیګ زیګ دا تا بابا مو ویلې ده که نه هغې م ویلې ده یقینا ډېر خوند به وکړي مینه والو ډېره موده پس په تاسو یو ډېر ښه رنګ انشاءالله واورېدې عرفان کمال په آواز کښې د چاربیته زما قام خالقا یا غاخ چی تی واخلی بیا بسکڑی پا بادام خالقا Sal me gula mandis la suna pas la rizi
ټوکر. واه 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 ټوټل می پورا کو دا تاوان خزه قیمتي او بیقدر خیراتي ورکیږي په میدان او دستي وای شعرونه او شاعر علي حیدر سره باس مکو کو خيار او سل کې د ته تیار دا د مقابله دی د شاعر خو په دې چار به اسی زانه مې روزگار کړی کرے چې لکه هغه دی او د بوزانو دی هغه کوالټي خیال ساتل دی کنه خیال ساتل دی کنه خدای خوند او کوار ډیر مزیدار دی او سټایل د ډیر مزیدار دی تاسو خیال کړی دی په نرم انداز او ډیر خوبصورت انداز باندې ما خوزه کرده تو بگم لیکن بیر خوند بوکی از رشته دو تم دا تیر هفته پروگرام که من بیر خوشحاله کرده ما چه تاسو پروگرامونو خو ماشالله من کوشش کرده هر یو خو لکه دا دغه خلق چرا جوانده شی پکار دیجی اگه سر اغا دغه چه بکم سر کنه دخان تحصیل که که گل بحار که که اغا لباس دیگه اغا انداز کنه گوره پر طول دنیا که چه تم چه ده یو لیجند چه سوک تیر شوی اغا نختمیگی اپاتشی اور یہ اولاد کیا کرے گی غرض خکاری گور اولاد کی وی شاگردانو کی وی چا کی وی تاسو نور ملکونو تو گورے کنا کنا نو زما لگدا سے زمو خیال محمد صاحب تے خدا جل و علی سر زمو دا ٹولو نور دا سے میدی سے گورے اگر چ داخل ختم نشی نہ نہ ختم نہیں ہوگی خدا مر کی وی لفانی جا جون دے نہ ختم نہیں ہوگی دا فن مو جے سوم را جی بدا دا گور پیرو کار نہیں کنا او مغدی کنا جی دا فدا فل ربی استاد دی خوے پاک دی بخیر او نو سمر مو دا پاستے خو بیا با دا دے اس پر لے را وستو کنا خدا نے چل دی حقیقت لگا مون چے تیر پروگرام کی خبر کڑے وا کڈیر سازون اللہ راشی او ڈیرم خلق سو کی ٹھیک ہے زمو حق چ مزان سره ماډرن سازونه یو دی کو هغه وجه ده چې دنیا سره بلل دي دت خیال دی وساتل شي چې دې خو بنیادی تور دار چې موږ خپل او خپل بنیاد خو نشي بنیاد بنه پریدو طرز بخپل نه پریدو او خپل هغه پست نور شه بيو دې بنیاد امارت خو سمون نه کړه دا چې یو کتاب بلکې دو کتاب چې کتابونو دغه خبرو کې خو زدا حیران ما چې دا دومره پروګرامونو کې زیاد مو کتابونو مخکتن او کړل یو کتاب ما ته نه ده ملاو شو دوستانو دا چې کم کتابونه مو بختیار خان ته ورکړي دي مال بابا کې د خپل بره خرا کوي تاسو خو ایور گرین شخصیت دي د مونږ ریټایرمنت ته سي کال نیم پات ته پرېس لایبرری جوړ کو کور بنا چې دا کتابونه مونږ بیا د ورسې کوي ما د ټولو شاعرانو صاحبانو ته مخامخ نو ویلې کړه مونږ دا خبرې اوري دا ټیک ده کنه مال بابا خپل بره خرا کوي ټیک ته جی اصل کې دې پاکستان ته ګوري چې چاته په خشایری روز دي او کنه را اسنه لست سره مشو کوم دي پروگرام کې غزل نو ویلې سم خوله دي خوله دي سم خوله دي او جی درمان سي باو جی دا جی مونږ سره دي مونږ دي خیبر دي کورنۍ حصہ ده برخه ده رشید افاق خیبر نیوز کې کار کوي دا دواړه کتابونه دا اولنې چې کوم دي دا تصویر او تصور دا د نثر کتاب دی جی تصویر او تصور دواړه غوی لیکلی دی دواړه غوی لیکلی دی یو نثر دی بل شاعری ده کنه جی خا جی او افاق صاحب اسیم ډیر خو شخصیت مالک دی که ته موږ ډیر نفیس لباس ماشاءالله ماشاءالله مزدار بل دا دویم چې دی دا کتاب دی د لفظونو تصویرونه رشید افاق زمونږ د نوی دور یو خوږ ژبه شاعر دی د وزیرستان اوسیدونکو دی دا وخت د دوبۍ مسافر دی هغه ټیم دا دوبۍ کې چې کله دا چاپ شوی کنه جی او مسافرې کې شاعری کړې ده شاعری دا تصویرونه د دوی خوخ دي کنه ول چې په دوړو کتابونو کې د تصویرونه ما اثر کې مسافرې کې وکنه خا او هغه ټایم کې ما په خیال د فیسبوک مې دومره عام نو نو په تصویرونو به گزارا کړم ما شاء الله خدای نن بیا سنم راغله د پرسان ته خدای حسن د جنت ورکړي جهان ته افاق سلسله په خپل یار قربان شو چې راغله د ایران مکان ته او جی نو د لفظونو تصویرونه دا شاعری نه هم لوګوندې خوند واخلي او په دې نثر باندې هم نظر پرې باسي تصویر او تصور تصور چې خپل او پردې خبرې کوي نو یقینا دا یو ښه اضافه ده چې پښتو ادب کې تړون د لوی فلسفي شاعر غنی عبد الغنی خان بابا په نوم باندې دا د نثر کتاب چې دی دایره غنی خان بابا په او جی دا تړون دی په نوم باندې او دا دویم چې دی نو د خپل هغه لیونی مینې په نوم چا چې زدا سي لیونی کړم چې هوش او دانش هوش او دانش راته ګوته په خوله پاتې شو واه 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 ډېر جار دي سم یار ډېر زبردست مننه کوم
ډیر مننه کوم افات صاحب ډیر مننه افات صاحب کتابونه وته مونږ سنبال دا خو تاسو هر پروگرام کې له تاسو سره پراته وي کوم ځبه تاسو کوم ده نه وي دې کتابونه غل بلا دي کما کل دې اغا کس چې کتاب بل کس تور کی او دې اغه نه زیات کما کل دې اغا کس چې اغه کتاب بیا واپس کی هم وګت دي زه خو ډیر زیات تر سیګ مده خبره ده چې دا کومه کتابونه رالو نو دومره کما کل غنیو کرے خبر دې ډیر خبره خو زه بهر ال دویم څه ماتي کی کنه وای خو مونږ سره کنه دویم څه کلام او عرفان کمال له خو خمو عرفان صحیح ودی څه وای دا عباسی نیوز دې سې یو نظم دې او داغه په اخر کې بیا زما یو غزل دې او بیا او دا سلسله غونډه ده کرے چې دونه کلام خپل غزل بیا اخر کې زما شاعر کې یو طرز مو مرتخل جوړ کړی خو وا وا ما د شاهانو قصیدی چرتا ویلی ندی ما د خپل قام پغم لړل شاعری کړی دا لکه د ګل دا کم سومڑا ونکڑم یا داس دزڑ پر ہر می درد سرا یاری سر د پاس سروي هغه خلق برتلی شي چې پس مکای نظر وي هغه خلق برتلی شي چې پس مکای نظر دسبو می پته مناسیم چې خبري ګما سحر وي سپګوټ کی چرتا جاړم چې پکلی کې اختر وي سپګوټ کی چرتا جاړم پخلی کی اختر چی دا مونگا ساده گانیو کدا خکولی جادو گروی چمگا ون را پوری خاندی دخبل زان سرم شروی چمگا ون را پوری خاندی دخبل زان سرم شر پا هر حال کی در تا خاندم کمیزڑ پر هر پر هر وی سنسلی ونی دی دخبل زان مرور دا غربت سوی زوانی لکز مکا بارانی زما زور زما زوانی ستا پا حسن قربانی زما زور زما زوانی ستا پا حسن قربانی اقل تل پت پوڑن عشق رانج سلیمانی حسن ترانی رات یاد زبانی ستاد حسن ترانی رات یاد زبانی چی پیدا شم پختون ربستا مہربانی پی خور کی ملنگی او پکلی کی خانی پی خور کی ملنگی او پکلی کی خانی ستاد حسن ترانی I'm
لسوک درزی او ستا مخی لسوک درزی غر سر دغرا دا غر سر دغرا دا مینا زورا ورا دا مینا زورا ورا دا مینا زورا ورا دا مینا زورا ورا نو حسی او خبر دا حسی او خبر دا مینا زورا ورا دا مینا زورا ورا دا مینا زورا ورا دا مینا زورا ورا پیو خبر خبر شما دیر فار کمال ندا اسی مرا ورا دا اوس مرا ورا دا نا دا دی مرا ورتیا خبر خبر کار دی اوس مرا ورا دا او جی تاسو کار دی وا دمو کړه دی او جی دا پروگرام زګ خو مرا ورا دا پروگرام کورالم بابي بم ګور ان شاء الله زګ کور تم زم ګور کړه دا کې بار کې ته نا دا خو بته کور ته تله دا پروگرام بته خپل کور کې ګوري او غندا خو به تخت دروازې باندې بندي او یقینا خوند وکړي خوند وکړي ماشاءالله ډېر مزيدا خوند وکړي او د کې هیڅ شک نشته دی د چاربې ته خوند او ها ان شاء الله بیا چې راغلو بیا به تنه ټپي اورو ډېر لا بیا به تنه ټپي ریکارډ کوو چې کومه د دوی والد صاحب وي هغه ته به ان شاء الله ډیر علم مونی هغه بدله کی به او خوند کو جی ډیر ښه اضافه دی مونږ د پښتو انډستری ته او د دې ډیر سخت ضرورت هم دی خو ګوره ماستر صاحب دا یو خبره مونږ د پروګرام په آغاز کې کله چې شروع کړه پروګرام آغاز شو مینوالو چې مونږ سره په انډستری کې ټول نه لوی ظلم چې کیږي د پښتو ژبې سره هغه دا دی چې کم صحیح هنرمندان دي ښه غږ لري هغه سره خو پیسې شته خو ډېره ښه ده کنيشته په پیسې لکه خغه نم لري خو چا سره شته نو هغه راځي دړا دړ ریکارډینګ صحیح او مایک صحیح ده او کم چې داسې ملغلري دي نو که هغه په پیسو باندې ځان ته ټریکس نشي کولی غانې نشي ریکارډ په کارو چې په مېرې ډیر اولی خبر یو خبر ده په مېرې سره کم ځنه راوالي ده په ما ته په پوند پاکستان کې داسې ادارو خي چې هغه په مېرې باندې هنرمند روي ډیر افسوس کوم بل خبر ده تاسو خیال نه دی بختيار شاعران خاص شاعری ولې ختمه شو او ایگزیکټلی کنه هغه شاعران را دي چې 40 پیسې شته شاعران پیسې ته په سندرغاړو باندې ځان ته خپل کلامونه ریکارډ کی او دغه شو کنه تي شو جی نو شاعری ما غراله نو چې کله تا ته بخنه غواړم وای بيزو خواسم چې دلې ونه و خو چې ګمرګانه ورته واچول په ورونو سر شو بالکل همدا شو جی کنه جی بالکل همدا شو نو چې شاعری هم دې حت را ورسې دا او سنگران هم دې حت را ورسې دا بس اسی یو خبر ده خبر به اسی یو خبر ده او مینه زوره وره مینه زوره وره او دې ګټل ښه نه واخه استاد یې مانه ماین شي په خوې باور کې او دې کې شي او زه خو خیر رښتیا ته هم د ورځو کې لګون دی مسافت مې زیات دی مې بي چې فلم میوزیک ته جوړ شمه که جوړ نش نشم خو که جوړ شم ان شاء الله ها زه به تاسو ته خاطر هم داسې کوم چې راغواړم دا خو سره ورون فلم چې کله بیا جوړیږي کې وې د نمبر راځي
نه ان شاء الله کوشش کوم سلورون فلم سم مطلب یار دا کوم خبر لکه سلور درې درې فلمونو خو تاسو والو دی بوکینګ کړی دی کنه او تا کې نه لکه وخت یار ګل چې اوکي او ګریو زیاتې کوی او تاسو اسی یو خبره ده مینا زوره وره یلا مینا زوره وره دادا زما په خیال چې فهمې سب ته بم دا خبرو کوم او تاسو تمام ټول کتون کو ته د هنرمند لپاره مینا ډیره ضرور ده هغه دا نه ده چې مینه د څه سره وي تاسو ومنئ هغه کمترو سره چرګو سره نه نه داسې هم نه داسې هم نه خو مینه ضرور ده کارغان مارغان بل رحم پکار دی کنه جی رحم پکار دی خوش اخلاقي پکار ده ګورې هغه نور خیر خیریت دی جی رښتې خو خدای نور خط نرم زړه لرو خو ترس راکشته نور لکه داسې خیر خیریت نه دا د مینې خبره خو یوازې ما ته ونه کړه چې تاسو به مینه څه سره کوئ یلکه مینه ګوره ملک سره کېږي وطن سره خپل پردو سره چاپیچل سره خپل کار سره خو یو مینه په کار ده یار چې کم از کم د هنرمند په زړه کې دا چې ده نه مروره ده دا به څه کوو یارمینه ټولې مرورېږي که مینه د سر ته ورسوله وګوره وایي خلکه د ښکلو سره ضد مه کوئ خلکه د ښکلو سره ضد مه کوئ زنه کارونه په پښتو نه کوي بالکل ټیک دی کله خپل خپل بس بس خپل زور نه خپل لیوانی کول خدای خپل لیوانی زه خدا ډیر ښه نشست شو ډیر او پروگرام وخت مونږ منره غونډي خو تیر پروگرام کې هم تاسو په اواز کې مونږ غزل نو شریک کړي هغه باندې بیا د فیسبوک په پاڼه بلا ګیلی راغلی دي خاجي خان نو ما به دا خوښی چې مونږ د خپل درون ملما عرفان کمال نه په پروگرام په اخر کې پیغام ریکارډ کړو او د پروګرام دا اختتام چې دینه که تاسو پخ کې کو نو څنګه وي بس او د مینی خبره مو شته دا چې مینی ول رومانټیک پوند سه شي ز شریک کینو ډیر وخت کوشش کوم زه ان شاء الله خو تاسو ګوره ماشا الله چنل مونږه تاسو خیر ډیر ټایم او هغه ستوري ول چې ټول ورځ په سټینګ باندې فهمي سه تاسو وای چې ولا ګوله ماشا الله کنه زه خلیټ عالم خبر ال دانن پروګرام دوستانو زموږ ډیر لیټ اور کړی کاتی کې لګیا دی نو دغه کې आवाजونه اکثر دغه شي زه کوشش کوم خویا که یو مهرباني مو کړو مایک مو واغستو ما سره مو ملګرتیا وکړو نو خبر بالکل بالکل به ملګرتیا وکړو جی خو بس اس یو خبره ده اس یو خبره ده او دنا مر اوره ده مون ده زاد عرفان کمال هاغه تاسو کې مرده دی وخت ټوله دنیا تاسو ګوري تاسو په ځل کې څه خبرې څه پیغامي څه نصیحتي څه ګیلې برملا اظهار دی غي کول شي دی خپل کور چینل خیبر ته جزر اغلې هم دلته زما څه ګیلې نشته ما ویدا به زما یو ځواني مرګ ارمانی چې لکه زه به د نوي رنګ کې رانشم په خیبر په شیشه به رانشم خو لکه د خیبر د ټول منیجمنټ او زه په هر پروګرام کې لکه کار یو شوی دی نو زه ډېر مشکور یم دغه حوالې سره مې څه ارمان نشته اوس مې په زړه څه ارمان نشته خو د فنکار په معاشره کې د ټولو نه حساس او سینسیټیو کس وي دې چې دا دونه ښکلاګانې او دونه رنګونه او دونه مینې خوري نو دې بس د دې په بدل کې دغه شان مینې پامتداري موله پکار دی چې فنکارانو لا د دې ډیر حساس طبيعتونه وي او دی لاغه شان مینه ورکو چې کوم دی پکار د په دې شعر باندې چې د خکولاګانو په وطن مدام سپرلی د پاره د خکولاګانو په وطن مدام سپرلی د پاره خزان زپل زړونو خپل وسخی کړی دی وا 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 ما دې پاره اها دنه چې کوم مرورره ده ادي خدای په خلاقي امين خلاقي او پیغام ډیر زیات خبر کو ډیر میسج کو دې کې اس شکل نشته ده او دوستانو یوازې دا نه چې دا موږ کم ناسو په پرده باندې تاسو موږ ګورئ چې دا یوازې موږ دا کار کوو زموږ په شا چې دا کم ملګری کار کوي بل کار کوي دا ټول اټستان دي بالکل ټیک دی دې کې شک نشته بده ټول په خپل خپل ده او خپل فن دي خپل خپل دا پټ کې تاسو ګورئ کنه دا زموږ سره ملګری دي شریک دي نو دا ټول سره مینه په کار دا خپل پیغام مننه ما ما خو دې نه چې کوم مرور د خپل په خلا کې نو موږ بس عمدغه دواګانې دي د پسرلی دواګانې خلاګانې هواګانې د اعظم سره چې الله پاک دې په دې سیمه کې دا امن نور هم زیات کی خوشحالي دې پکې راشي او د خبرونه دې عمدغه رنگ روان دي موږ دا خصوصي د خبرونه دې لپاره مختص دي چې امن اعظم عظمت خلا یقین اتحاد یو والے ترقی خوشحالی اللہ پاک دے موں ټول نصیب کی سر احساس ہو زب ایجاد واڑ ما ماسٹر حیدر سے نو اخر کے معنی مزدار غزل اور مخو زیاد پر زرس وشتا بالکل زب ہے میسج ورکم کدن گد سی یرا غٹ کار مو کے دیر لوی کار مو کے یرا وا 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 شاباش شاباش زمون د ملک ترقی
الحمد لله ټیک روان ده خو تیزی سره روان ده هغه دا چې تاسو خپل ارد گرد وګورئ څومره چې خلک دي نو زما په خیال چې ټول اول نه دې ټایم کې ورسره ورسره کیږي ترقی کیږي لګیا دی کا په هر فیلډ کې دي په هر کار کې دي نو زموږ ملک په ترقی روان دی انشاءالله نور به انشاءالله ترقی کوي او زه ستاسو خبره لږ غوندې مخکې به وځم تاسو یقین وکړئ چې څومره دنیا ما وکتله ماشاءالله تاسو هم لږ ګرځئ که نه خو زما ویزر ډېر زیات وي تاسو ګورئ که نه چې ما ته چې دا د خپل ملک نه ښکلی ملک ښکاره نه شو علاوه د دې نه چې موږ سره څلور موسمونه دي هغې نه علاوه کومه ښکلا ده چې موږ ته خدای نه ده راکړې څه تاسو خبره ده نو بس که کمی دی هغه د دې ده چې دا کومه خبره اوس موږ کوو چې د خیره دا د امن ورځې را روانې دي او رالی د خیره سپرلی دی مخکې چې هغه کومې تیارې وي هغه په ختمېدو دي د خیره ختمې شوې تقریبا نو زما په خیال دوستانو لکه څنګه چې بهر ملک ته موږ اجاز نه کوش شو نو بالکل داسې سټریټ روان یو هر یو قانون فالو کوو هر څه فالو کوو پریډ لاین نه ورځو پیدل هم نه شو ورتلی نو زما په خیال کې دغه مینه تاسو خپل ملک سره وکړئ او د خپلې خاورې سره موږ داسې وکړو نو زموږ د ملک نه الحمدلله ښه ملک نشته دی پراؤډ کوو د خدای نه پیډر خوشحال